السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. تفسير بدي مباركة دورك لازم نجا دولة سم درسته وباسل كده دورة ده حكم أو ده أحكام وده القرآن الكريم كأحكام تفسيري بين أول خداي وسي باربا أولاني سي باربا إن شاء الله دي سي وو أو بيبدا غينا بعد القرآن كي حکمتونه او احکام زی په زی صرف هغه به بیانو، ځکه چې پورا مکمل ترجمه او تفسیر دا څه تقریبا څلور کاله یا پنځه کاله مونږ کړی د الله په توفیق سره، خو صرف دا ابتدایي یو سپاره د په دې طریقه وایو چې بس ضروری مسائل چې هغه زموږ ذهن کې کینی. په پرونی درس کې مونږ اتیا نمبر آیت ته رسیدلی وو، او په دې آخرني آیتونو کې تذکره هم د یهود روانه وه. الله وایي دا درې قسمه دي یهود، یو منافقان دي، بل ډله پکې د امیانو ده، او درېمه ډله هغه مولیان دي کوم چې پکې پوهه دي، نو هغوی په خپلو لاسونو باندې لیکل کوي او بیا یې نسبت الله ته کوي. د دې سزا او د دې خلکو انجام اغا الله سبحانه وتعالى بیان کو چې د دوی لپاره تباهي ده، او د دوی لپاره جهنم دی. الله سبحانه وتعالى په دې یو اتیا نمبر آیت کې وایي: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بلا دسینه ده چې تاسو ارمانونه کوئ، په ارمانونو باندې څوک جنت ته نشي تلی او نه څوک د جهنم نه بچ کېدی شي په ارمانونو په امیدونو سره. دسینه ده، او دا قسمه خبره به انشاءالله په سورة النساء کې مراشي چې الله سبحانه وتعالی دا خبره بیان کړې ده چې دسینه ده چې تاسو به ارمانونه کوئ، امیدونه به ساتئ او په خوله وایي موږ جنتیان یو، عمل نه کوئ او ځان د ګناهونو نه بچ کوئ. نه، عمل پکار دی او د ګناهونو نه بچ کېدل پکار دی. زموږ په دې امت کې هم داسې خلک شته چې هغوی صرف امیدونه کوي، ډډې لګولي او تا ته به وایي دعاګانو درخواست، دغه درخواستونه ځای په ځای داخلوي خو عمل نه کوي، محنت او کوشش نه کوي. نو محنت او کوشش پکار. من کسب سیئه، چا چې وکړه ګناه، و احاطت به خطیئته، او راګیر کو د لره ګناه د ده، د ګناه راګیر کړی دی چې مړ پکې شو. مفسرین وایي دلته د ګناه نه مراد هغه شرک دی، نو دې په شرک کې پروتو د هر طرف په شرک راګیر کړی او مرګ ولم په هغې باندې راغولی یعوذ بالله. یا چې مطلب عام ګناهونه دي، کولې دا ګناهونه تر دې چې کفر او شرک ته وویستو. فاولئک اصحاب النار، نو همدغه کسان ورواله دي، هم فيها خالدون.
دوی به پاغي کې هميشه. او دا خبره په دې منکو چې د تمورات شرک ته او په شرک باندې مرګ دې زکه چې د شرک نه علاوه هغه ګناونه چې په هغې باندې انسان کافر کیږي نه، نو د هغې د لاسه همیشه څوک جهنم ته نه ځي. یو سړی دی عقیدې د توحید ده او دی ګناونه کول، هغه ګناونه چې هغې انسان کفر ته نه رسي او په هغې کې مړ شو او توبه یې ونه ویسته، نو دی د الله د مشیت لاندې دی. الله د مشیت یعنی چې الله څه وغواړي، که الله وغواړي وبې بخښي او که الله یې بخښي نه، نو ده به عذاب ورکړي د ده ګناهونو په اندازه، خو په آخره کې به چېرته راځي؟ بیا به جنت ته راځي. دا موحد مؤمن مسلمان، ځکه موږ د توحید دې مسلې له ډېر زور ورکوو، ځکه دا بنیاد دی. یو سړی په توحید باندې مړ شو ګناهګار دی، بیا هم څه امید به ساتو د الله نه، دعاګانې به غواړو. یو سړی په شرک باندې مړ شو، الله وایي د لپاره به بخانم نه غواړي. امید خو دا پرېږدي چې ته دا امید ساتې چې الله به وبخښي. رب العالمین وایي بخانه به ولم نه غواړي، که هغه ستا پلار وي، که هغه مور وي، که هغه ورور وي، که هر څوک چې په کفر او په شرک باندې مړ شو، نو دی بیا د بخانې غوښتو حقدار هم نه دی، والعیاذ بالله. هم فیها خالدون، دوی به پای کې همیشه. یو حدیث ته امام احمد بن حنبل رحمه الله راوړی او پای کې رسول صلی الله علیه وسلم ایاکم و محقرات الذنوب، وایي ځان ساتئ د هغه ګناهونو نه چې خلک ورته په سپک نظر ګوري. ولې؟ فإنهن يجتمعن على الرجل حتى يهلكنا. دا ګناهونه را جمع شي سړی تباه و برباد کړي. کله نه کله سړی معمولی ګناه کوي، خو دې معمولی ګناه ته چې دې سپک وکتو، دغه معمولی ګناه به دې تباه کوي. او به دې څنګه تباه کوي؟ ګناه وړی، کله نه کله د وړی ګناه نه هم غټه جوړېږي چې کله په همیشواله انسان وکړي. دوی به د دې نه غټه جوړېدی شي چې کله ورته ته د سره د ګناه په نظر نه ګوري. نو دا غرونه دا د کاڼو نه جوړ شوي دي. یو کاڼی را جمع کوه، غر به ترې جوړ شي. ګناهونه واړه واړه کوه، غر به ترې جوړ شي، د غر لاندې به راشي، تباه به شي. دا غټ مرض دی چې تو ته د ګناه هسې دومره غټه ګناه خو نه ده. دا ستا دا خبره چې دا غټه ګناه نه دې در سره دا غټه ګناه ترې جوړېږي، ځکه چې دا به د راجمه شي ټول. یو حدیث کې دا راځي چې مؤمن خپلې ګناه ته داسې ګوري لکه دی چې د غرب په ویښ کې ناسې ویرېږي چې دا غرب به راولېږي. مؤمن خپلې ګناه ته په دې نظر ګوري. او چې کوم فاسق او فاجر انسان وي، نو هغه حتی د ګناه داسې ښکاري چې په پوزه باندې یو مچ کېناستو د لرې کړو، بس دغه ورته ګناه ښکاري. نو دا یو فایده دی ځکه مخې ته راغلی. یاد یې ساتئ، الله وایي ګناهونو را ګیر کړو. دا ګناهونه به دې را ګیر کړي، بیا به ته ورته ګران شي. بیا دې سړي ته الله سبحانه وتعالی توفیق هم نه ورکوي توبې، بل دا ګناهونه چې ډېر شي، دا زړه تور شي، زنګ شي. دا خبره موږ سره مخکې تېره شوې. او چې کله دا زړه تک تور شو پوره، او را غونډ شي، او زنګ شي، نو دې داسې الټه شي لکه ته چې یو ګیلاس روالې الټه کېږ. نو دا ګیلاس چې تا الټه کېښو، بره طرف ته وله کته کړو، کته دې وله بره کړو، دغه شان ستا دا زړه شو. دینداري به تا ته بېدیني ښکاري، او بېدیني به تا ته به دینداري ښکاري. ښه ته به بد وې، او بد ته به ښه وې. د الله او د الله د رسول سره محبت ابره ته بد ښکاري، او د اهل فسق او فجور او د دنیا پرسو سره محبت دا بره ته ښه ښکاري. یی چلته زړه الټه شي، چې زړه الټه شي هر څه الټه شو کنه. نو د ګناهونه معمولی خبره مه ګڼئ. که چېرته ګناه وشي، انسان کمزوری ګناهونه ته کی ګناه وشو، نو سمدست به توبه وباسي چې الله دره د زړه د هغه داغ پاک کړي. او بله دا چې کله ته ګناه ته په غټ نظر ګوري، نو نوی کوي. دا غټه فایده ده. کله ته وایي چې دا مړه داسې ګناه ده، بیا به کوي چې سس دې څه ټکي سره سړی زړور شي به دې ګناه.
خو چې کله ستا په زړه کې لږ چې دا ګناه غټه ده نو بیا به د ګناه ته نه کوې، ځکه دا یو ناشنا خبره یاده ساتئ، مشهوره خبره دا ده وایي دې ته مه ګوره چې دا ګناه وړه ده او که غټه ده، خو دې ته وګوره د څومره غټ رب نافرمانی کوي. دا پرېږده ګناه غټه ده که وړه ده، خو دې ته وګوره څومره لوی رب تا ته ویلي دا کار مه کوه ته یې کوي، او څومره لوی رب تا ته ویلي دا کار وکړه او ته یې نه کوي. دې خبرې ته سوچ پکار دی. الله سبحانه وتعالی موږ د ګناهونو نه ساتي. دا سړی ګناهونو راګیر کړی و، ګناهونو راګیر کړو، په هغه ګناهونو کې څه شو؟ مړ شو. او دا سړی چې کوم د ګناهونو سره عادت شي او ګناهونه یې راګیر کړي، د دا آخره خاتمه په دې ګناهونو باندې کېږي. چې د هغې سره عادت شوی دی، هغې راګیر کړی دی هر طرف. نو داسې داسې کسان دي چې په زنکدن کې د کفر او د شرک خبرې کوي، داسې کسان واقعات تیر شوي دي او تیریږي چې هغوی د زنکدن په ټیم کې د ګناه کولو ارمان کوي، ځکه چې د ګناهونو د هر طرف راګیر کړی. نو دغه ټیم کې د ګناهونو دا سړی کلمې ته هم پرې نه خو، د ګناهونو ګوره ډېر غټ زور دی، معمولي خبره نه. کله نا کله به ستا په زړه کې ګوره ښه په خیر دی چې زه به دا پلانې عبادت کوم، خو وبه یې نه کړي، د ګناهونو را ټینګ کړی، اراده دې وکړه چې کوم، خو هلته شیطان او ګناهونه په تا دومره زورور شوي دي چې ته هغه عبادت ته پرې نه خو، څه نه څه بانه دي په زړه کې راله، هغه عبادت ته څه کو پرې دې خو. مثال منزله زما بیا به وکړي، کور کې به وکړي، پلانی سره به جمع یو ځای وکړي، پلانی سره به پلانی سره هغه عبادت به د باندې پاتې کړي، ګناهونو اثرات دي. درس له ځما اراده دې کړی و چې درس له به ځم، قرآن به اورم، تفسیر به اورم، سبا به لاړ شي، نن ویده شه، نن طبیعت ټیم ټیک نه دی، دا درس ورته بیا هم اورېدی شي، دا خو په انټرنیټ ومي او دا خو پلاني ځای کې مې او پلاني ځای کې مې، هسې دومره اهم خو نه دی، یو پر موږ اورېدلی، دا خو زه ځان له تفسیر هم اخیستی شم کتاب، د هغې نه به ویم، او داسې خبرې به دې ذهن ته راځي راځي، هغه درس به د باندې پاتې کړي. نن خو یې د باندې لږ زور و پاتې کړو، نو ځکه چې اوله ورځ وه، سبا نه بیا اسان دي ستا پاتې کول، بیا به ورته معمولي یو خبر راواچوي پاتې به شي، بیا به یو وخت داسې راشي چې هېڅ ضرورت نشته چې تا پاتې کړي، ته په خپله هغه ګناه باندې دومره عادت شوی چې د خپل ځان نه یې کوي. نو د ګناهونو ډېر بد اثر یې ګوره، چې معمولي خبر نه چې موږ ګناه وکړو خبره ختمه شوه. ډېر خلک دي الله سبحانه وتعالی ولې یو موږ توفیق نه ورکوي، د توبې توفیق او د عمرې توفیق ولې نه ورکوي، د حج ولې نه ورکوي. په دې ملک کې به یې دلته به قسمه قسم مزدوریانې کوي، ښه پیسې لګوي د اقامې لپاره، ویزې لپاره، عمرې له نشي تللی، اراده مو کی زما خو نشي تللی، حج به په کلونو دې ملک کې پروت دی، حج نشي کولی. یو خو هغه سړی طاقت نه کوي، جدا مسله، هغه لږ دي، هغه لږ دي، خو هغه چې ګناهونه یې نه پرېږدي عبادت، او رب العالمین هم غني ذات ته ګوره، الله سبحانه وتعالی هیڅ نه چې بس زمونږ د عبادتونو د ضرورت لري، ته به کیا خوا دې خوا کې سر تاوی را تاوی را سره کوم زه، دا خو د الله دین دی، که څوک یې د سینې سره لګي دا دین به د خپلې سینې سره ولګي، او چې څوک یې د خپلې سینې نه لري کوي دا دین به ولم د کور کې اخوا به غزار کړي. دین چا د ضرورت نه لري ګوره، بعض خلک وایي دین کمزوری شوی دی، اسلام کې اسلام کمزوری کمزوری شوی دی، اسلام هم هغه اسلام دی کوم چې د رسول صلی الله علیه وسلم په زمانه کې، اسلام هم هغه اسلام دی چې د ابوبکر صدیق او عمر بن خطاب او عثمان بن عفان او علی بن ابی طالب رضی الله عنه جهین دوی په زمانه کې، اسلام هم هغه اسلام دی کوم چې د خالد بن ولید رضی الله عنه په زمانه کې، او اسلام هم هغه اسلام دی کوم چې د حمزه رضی الله عنه په زمانه کې. داسې وایه موت د کار نه یو، اسلام خو ښه عزت والا دی اوس هم، او یې به د قیامت پورې، ځکه دا خبرې د الله دي، خبرې د پیغمبر دي، خبرې د الله، خبرې د پیغمبر، دا چېرته بې عزته کی؟
داسې د کمزوري کی نه خو هغه چا چې د زمواري اغستې ده هغه کمزوري شوي دي. نو دا زما خبره او نصیحت او ما خبرې اوږدې کړې ځکه چې دا مسله اهم او د یاد ساتي او په زړه ولیکئ. د ګناهونو د لاسه به الله سبحانه وتعالی تعالی توفیق نه درکوي د عبادت او د ګناهونو د لاسه به دا خلک تا سره بغز کوي دا خلک به دې عزت نه کوي بې عزته به شي هر قسمه مصیبت به درباندې راشي. سلفو به دا خبره کوله وي کله چې موږ کور ته ورننوځو او ښځې به راسره په ښه اخلاق خبرې نه کولې نو موږ به زموږ نه څه ګناه شوې ده ځکه چې د دې په زړه کې قدر چې دی هغه کم شوی دی چې کم شوی دی الله ته به سپک شوی وم. نو بیا به کېناستو سوچ به یې کوو چې ما نه کمه ګناه شوې ده او څه ټایم شوې ده. دومره معمولي خبره چې ښځه ورسره بد اخلاقي وکړي بچي بد اخلاقي وکړي په دې سړي کې سي چلي بیا وما ربك بظلام للعبيد الله جزا ظلم نك والله دې موږ د ګناهونو نه او د ګناهونو د انجام نه دی الله موږ بد ساتي. زما یو بیان دی په دې عنوان باندې د ګناه اثرات په فرد او په معاشره باندې هغه واورئ پای کې ما هغه اثرات ذکر کړي چې د ګناهونو د لاسه یو فرد په دې طریقې سره تباه شي او معاشره داسې تباه کیږي. ده جهنميان دي. والذين آمنوا أو كسان چيمان راولده وعملوا الصالحات أو نيك عملوا نيك لدي أولئك أصحاب الجنة هم دغ كسان جنتيان دي هم فيها خالدون دوی با پاغی کی همیشی فریقین دی فریقون فی الجنہ و فریقون فی السائر و یوم تقوم الساعة یوم ایذی یتفرقون قیامت چی کل رایشی اللہ ویدہ خلق با دور دلو کی تقسیم شی دری منیش دی دو دی یا جنت تی یا جہنم دی سلوی اصحاب العراف اصحاب العراف ہم چرت رایزی جنت ته به راځي بل ځای یې نشته. او ته بیا د ځان سره دا سوچ وکړه او دا د یرې خبره ده چې حدیث کې راځي چې د هر سړي په جنت کې هم ځای شته او په جهنم کې هم ځای شته. او زما اوستا دوه دوه ځایونه شته په جنت کې مخه باقاعده زموږ د ځای شته زموږ په نوم باندې که دا سړی جنتي وو دی ته به راځي او په جهنم کې مریاد بالله زمون په نوم باندې زمون د پاره خاص زیشت کدا سره جهنمی و دی بدل تر شي دا سوچ او د یری خبره الله یې موږ جهنم نه ساتي. اوس د دینه بعد الله سبحانه وتعالى بیا د بنی اسرائیل نور بد صفات ذکر کوي چې دوی ته د اوسو خبرو حکم شیو یو سو کارونه په الله لازم کړو دوه غو حکمونه مات کړو هغه لوزونه مات کړو. او دا د دوی هم انشاء دته پر روان درس کې راشي ان شاء الله چې دا د دوی هم انشاء دته چې دوی قسمونه او لوزونه دا ماتي. واذ اخذنا ميثاق بني اسرائيل او کله چې منګه غست او مضبوطه وعده د بني اسرائيلنا لا تعبدون الا الله چې بندگی باندې کوي مگر د یو الله بندگی باندې کوي مگر د یو الله دا ولنه حق اولنی مثلا اوس د لوزونه د څنګه غستې دي یا خود موسی علی السلام په جبا او یا په تورات کې وته دا مسلې بیان شوې دي. نو چا چې تورات ومنو د ده لوزونه ومنل چا چې ونه منو لوزونه ونه منل. اولنی لوز هغه د توحید باره کې دی ولقد بعثنا في كل امه رسولا ان يعبدوا الله هر امت ته موږ پیغمبر لېږلی اولنی مسله دا بیان کړې ده ان يعبدوا الله. نو دوی ته اولنی حکم هغه دغه شوی وبالوالدين احسانا
او د مور او پلار سره خې ګړه کوي. دغه حق چې الله یې د خپلو حقونو سره یو ځای ذکر کوي. قرآن کې په ډېرو ځایونو کې دا خبره راغلې بندگی یوازې د یو الله کوي، د مور پلار سره خې کوي. وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وسور بني سيك الله وما دا فيصلك كده دي بندگي وسرب زما كوي. وبالوالدين احسانا او د مور په اسره وخي ګړه کوي. يمخ کې غايت کلوي وسور بني اسرائيل کې إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما كورس يو بدوي كي بودا والي تا يدوانا استا بخواكي نو بودا والي ولا خاص ذكر كي دي, دي وقت كي بيادا مو بلا خير ساتل قرائد او اولي تساتل ايه وسبه تساتل تما شوم ویو گڑوڑی خبری دی ویو نو تی ساتلی اوس دوی دما شومانو نو پشن کی نو بیا بیا تی ساتی زکا عمر بن خطاب ردان پسیو کس رائے و تیو امیر المومنین مور می بیمار دا بغیق کی گرزو خوراک ولم زور کوم او دسماتی لیم زور مار سزکو اسا چې دې وروکوړي کې ما سره کول ما قوا سره کو حق مې ادا کو او ته نه زه څنګه نشنا خبره خو دیم دغه کار کړی زم کو وی دې دا کار کو په سړک کې بده دعاګانې وختي چې الله وګت جون ولا ورکی او ته دا کار کې او په سړک کې دې تنګي چې دا یو دې چې ډیر خلک دې په خلو خو نشي ویلې خو په سړک په ګټ کې دا خبره پرته چې دې بوډا نه تنګ شي او یې ردی بوډۍ نه تنګ شوی دی هر وخت دا وایي او دی دا کوي او دی دا کوي. نو فرق دی مور سره د دې تکلیف ستا د ژوند دعاګانې غواړي او پلار سره د دې تکلیف ستا د ژوند دعاګانې غواړي. ته صحیح ده ښه سړی کې به خدمت خو د زړه په یو ګوټ کې پرته ده دا خبره چې دوی ستړی کړی یم. نمور بلار سر إحسان داد الله سبحانه وتعالى نصيحت أو حكم دي طول أمتونو تا دي جيكوز بني إسرائيل خبره الله بني إسرائيل تما داوي لي جي تاسو بخكوي نمور و بلار سر أو حديث كي رأيزي جي عبد الله بن مسعود رضي الله عنه حديث تي جي دا رسول صلى الله عليه وسلم تبقسو جي غور عمال كم يودي غور عمل رسول صلى الله عليه وسلم الصلاة لوقتها يا على وقتها موس بخبل تيم كولا طول غرا عمل ثم اي بيا كم يبر الوالدين نمور بلاس رخك كول نمور بلار ده موزو ده ديس موزو لجي نخت مدون كي موزو ده زكي چي ده ده دوي حق ده الله بحق بسيطه او که بزړه کې دا سوال راشي چې ولې دوی حق د الله په حق پسې ذکر کی نو جواب دا غي دی مونږ چې د دنیا ته راغلي وو سیو د چا د لاسه یو الله سبحانه وتعالی د الله نه بعد مور او پلار ځکه دوی ذکر کی بل ځای او بالوالدین احسانا وذی القربا او د خپلوان سره واليتامى وديتمانا نسرا خپلوان سره مخه کوي یتیمانا سره مخه کوي. او یتیما غچته ویل کیږي چې پلاری مرشي د بلوغ نه مخکي او چې دې د بلوغ نه وړي دلې دې بیا مو ته یتیم نه ویل کیږي. د کوم شي وکستې شلو کالو پلاری مرشي د یتیم دی نه یتیم ته نه ویل کیږي. وجه دا دی چې دیزا ساتل ایش اوس اشتی طاقت اشتی خو ماشوم چی کل بالغ نی او پلار تی مرشی نو دیر دیر بی اسری او بی طاقت او بی وسش وکی چی دا پلار دا
د بچی هر کمه پټي او پوره کوي د الله په توفیق سره. په مور باندې بچی نه یتیم کی دا فائدې ده ساتي. ها کدي سره و اس خبره کوي لکه بلانې یتیم شمور مرشد دا جدا مسله. خو موږ مسله شریبه نه چې قران او حديث کې یتیم راشد ابو سوک دلته یتیم نه مراد هغه چې پلار یې مړی پړو کوي کې مور نه. او په مور باندې د ماشوم هغه رعایت او د کور هغه دنه مسلې دا وتلی شي. خو پلار چې مړ شي نو دته برای چې څومره مسلې د ژوند سره تعلق ساتي هغه ټول مشکلات دته راځي. او دا ناشنا خبره چې د خلکو سید د زمنم چې مور له شریعت مقام د پلار نه اوچت ور کړی ځکه دا یې تذکره ډېره پکار ده. علماء دا فائده ذکر کوي مور پلار دوانو سره مخه کې خو معمولی د مور سره خلک زیات کې چې الله په دې خبره او د پیغمبر په خبره عمل وشي. خو بیا ډیرو خلکو دغه موضوع ته جوړ کړی د پلار د موضوع کې سره ذکر کوي نه او دې سره ښکاري لکه د پلار چې سره د بچو لپاره څنګه پلار هغه انسان د ګور په دې سړی کې د صفت ته چې د مینه نه راښکاره کوي ډېره نو دې سي لکه موږ ټول سره دا شي چې کور کې او کله واړو د پلار مخه قاری دو په مخه به وهل ټکول او یو شی بل شي نو په زړه کې دا کینی چې پلار به سم دغه دی دې صرف د غصه پیژني صرف وهل ټکول پیژني خو دې هغه محبت نه پیژني کوم چې دې غصې نه شاته دی. او دا غي تجربه اله دی انسان شي کله د خپل بچی پیدا شي چې دې دا بچو سره ماغه سختی کوي خو دې سختی د لاسه مینه پرته شاته خو دې سختی په شاته یو غټ محبت پروت دی. دې سختی کول دا د محبت دی سختی د لاسه خلکو د پلار د موضوع پرې خو دې چې دې سره بالکل مینه نه کوي. او جیب خبر دې سړی دې د موضوع نه لري کوچی دا پوره موضوع په هغه ولاړه ده ځکه چې پلار دې لري کور مور دې کمزې نه راغله. لکه دا داسې مثال دی چې یو سړی وایي دا کور ډېر مزدار دی دا ستنې ته گزار کړي دي ستنې به ته گزار کړو نور کور ډېر مزدار ستنې چې دې لرې کړه خبره دې ورانه کړه آبادي راولېږي. نو اصل په دې قصه کې او په دې موضوع کې هغه څوک دی هغه پلار دی د ملا هډوکی دی. نو چې دې ته لرې کړي نو ستا موضوع کې پاتې څه شو ستا خو ټوله موضوع ختمه شوه. مور سید او چته خزه ده خدا مور مې لري پلار دل سره او کدا پلار نه مور بنو. نو یتیم هغه چاته ویل کی چې پلار یې پورو کوي مرشي والمساکین او د مسکینانو سره مسکین یو مسکین یو فقیری بیا دې کې د علماو اختلاف دی چې کم یو په دې کې زیات غریبي. او زما خپل ځان زړه په دې باندې مطمئن کېږي په دې خبره چې مسکین هغه د فقیر نه گزاره کوي فقیر ډېر غریبي. اگر که بعض علما دا ووي فقیر د مسکین نه ښایي مسکین ډېر غریبي او په دې باندې دلیل دی او غا دلیل د موسی علیه السلام او د خضر علیه السلام واقعه ده چې کله هغه خضر علیه السلام د کشتۍ نه هغه تخته لرې کړه کنه بیا وروسته موسی علیه السلام ته قصه بیانوله اما السفینه فکانت لمساکین یعملون فی البحر هر ځای کشتۍ ده و دا د مسکینانو خلکو ځان له به کار کوو په دریاب کې دین د ثابت شو چې مسکینانو سره سنه سي فقیر هغه دی چې د سره دغه سنه چې دی په دریزه خو غټي. نو فقیر د مسکین نه زیات شو به دې چې بل فائدہ الله وي د مسکینانو سره ښه کوي. زمونږ د عوام په ذهن کې دا خبر نه سي مسکین هغه چاته وي چې الله سي خلکو ته دي شنو ولې مال راکې اروپا مال راکې دورو بس دا غریب دی د دخپل رور د دخپل تره د دخپل ماما د ترور
دده د ماما بچی دده نسبیان دده کلیوال د تخپتر چې دوی ته روټۍ مخه روټۍ نه ملاوي خدای او د غریبانو نه وای ورزه کې چې د په ذهن کې در چې غریب او مسکین هغه لري چې لاسې نیولی وي تا ته اور وټه کې چې ماله ډوډۍ الله سبحانه وتعالى مؤمنان صفات ذكر كتاب سورة الزاريات كي براشي وفي أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم الله مؤمنان بمال كي معلوم حق دي داغة چا دا پارچ سغواري و داغة چا دا پارچ نيغواري دير مسلمانان دي سيدي دير مسكنان دي سيدي چلي عزت تلا سغو چاتا سنشي ويري كتاسو خير کري دلتا دا پايچ كي یار دوی بشن نور غریبانان ته پلار چری گا تا بری سلام واچه انا کی تیری خود نه پکای چې ته سلام واچه دیو پتا سلام واچه قمقل سره پوری و خاندي او خیر سره پوښی چې د عزتمن سره د خو اشاره تن ته ته وی چې غریب یم ور په خله د ټکې نه راځي جمال سره اک خو اشاره ته ته وکړو اے کدا عقل خاونی نو پوشن اگر عقل خاونی ابو روخ اندل ولتا شد عقل خاونی پوش چې دی عزت من سره دې سویل نشي نو سلام واچو نو زما توجه خپل طرف تراړې چې زه غریب یم به زمو پښتانه خو ډیر عزت من او ډیر درانه خلک دي نو په پښتنو کې به ډیر کم تا ته دې سملاو شي چې سبا غواړي او د چې سغ غواړي پوښی چې دا حد درجه مصیبتونه وای نه دی به تا سره کینی او سویل نه چې مال سره کې فریاد به وکړي فریاد به څنګه وکړي حالات خراب دي او قرضې ډېرې تا ته اشاره کوي چې مرسته وکړه نه دی که ښه سړی یو بس ورته وویل الله دې بس درته اسانه کړي او که بيدینه سره سپک یو بیا چې تر اوسه به پتا پورې وخاندي او خوشاله بشي چې زه یو مسلمان زمانه کمزور یم زه دې خیر مکنه زه خو دې خیر په دې باندې قرضې دې په ما نشته د وې زه بیمار یم ضرور یم زه خلک دې خراب نو دا یو فائدې ده ساتي چې یو سړی تا ته معلومي چې دا غریب دی نو ته د خپل طرف نه مرسته کوه سلفو کې دا دغه طریقو ما په عامو درسونه کې بیان کړی بده مونږ یو بیان هم کړم چې هغه دا طریقه جوړ کړی و چې زمونږ نه به څوک څه غواړي نه خو د چا چې به ضرورت او رابغې نه هغه به د مخ نه وپېژندو نه چې هغه به خبره شروع کوله وي صبر مرسته به ورسره وکړه چې څه به ورله ورکول هغه به ورله ورکړو بیا به ورته راځي زه به ډوډۍ وخورو ګپ شپ وله کې به چا به ته ویلی دیسي که وی زه انسان یم کمزوری یمه نو زه کمزوری چې زما په مخ کې یو مخلوق لګی فریاد کوي نو دا خوند نه کوي ما پورې او په هغه پورې م خوند نه کوي ځکه چې عزتمن سړی دی خو مصیبتونو او غمونو دومره ځپلی دی دومره یې وهلی دی چې دا غریب نن راغی لاس یې ونیو مات دا د درون مسلمان کار دی چې دی سړی د تندي نه پېژني د ناستی پاستی نه چې دا سړی غریب دی چې غریب دی راشه د ده د وینا نه مخکې ده سره مرسته وکړه نو دا دي ځکې یو فایده یاد یې ساتئ وقولوا للناس حسنا او وایي خلکو ته ښایسته خبرې دلته فایده ښایسته خبرې په دې ووي ځکه چې ښایسته خبرې او ښه تعبیر دا د انسان ادب راخاره کوي ګورته چې کله به بیٹک کې کی دی کنه نوز دا ټول خلک خوته نه پیژني چې ته د کوم خاندان سره تعلق ساتي د کوم علاقې سره خاندان دي کمزورې کې زور ور دي ادب د تمور پر خولې کې نه دي خو ته ته پته نشته لکه خلک به جواب به دا خبره پیژني خدا ټول بس تاسو ته د خبرو د لاسه پیژني خبری خیسته کوی الله وی ولی جدید لس ترخ کارکیگی چی تسنگ انسانی بل فایده بدیزی که غدا الله ور توی وی خکوی د مور پلار سر خکوی د خپلوانو سر خکوی د یتیمانانو د مسکینانو سر کوی
ان خکوی نو دیزی کوتوی او خور توای هم نو خکول او خویل دوانه بگی دن نرای باز کسان دیسی ری چه خکی خو خوی نه لکه مثال که تاره قرزه در کرد خی و کرو تاسر پا جب بانی ده آغا خبری چرا انسان بیزه تکی نو خی و کرو خو خی و نوی اللہ وی دوان خبری یوز ساتی خکا وی او خا وی خا اخلاق استعمال وی وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ او پابندی ده من زکوی وآتو الزکاة او ورکوی زکاة مطلع چه دا عبادت دا غوی ووخکی مموز او زکاة خدقشان امر منتم شویده پا سورة النساء کی رابش اللہ دقشان خبری دی امتم کری تاس و امدی سکوی بیدلت بلی و فائده می ذهن تلال آغا دا وقولو للناس حسنا وای خلکو تا خیست خبری گر ناسی ویلی ناس چا تا خلکو تا بغیر در رنگ معلوم وولونا او بغیر در نسب در معلوم وولونا دیتا مگورو چی رنگی سده دیتا مگورو چی نسبی سده دیتا مگورو چی خپل لے که پرده ده دیتا مگورو چی مالدار لے که غریب ده خو خلکو سر خاخ لاق استمانا دا خلکو سر دیسی در خلک دی چی دی خپل و خلکو سر اخلاق خی استمالی بہر دا اغا اخلاق اغا خانه خدیسی مشتی چی بہر اخلاق برابر دی او دا خپل و سر اخلاق اخانه دی دیسی دیر دی چی کورت ورنو زیر خی سر ظلم و زیاده کی بہر دا سم مزدار اخلاق اللہ وینا طول و سر خا اخلاق ساته اللہ اینا صفت من کی پیدا کی ثم تولیتم بیا تاسو واولی دید دیل وزنا الا قلیلا منکم مگر لکسان استاسونا و انتم معرضون او تاسو میشه راز کون کی اللہ تی دو استاسو طریقه ده نو بازو دا خبر او من اللہ چی اغل لگو لگو دا خبر او من اللہ و دیره دیرو دا دی خبری نا مخوارا خوص اللہ سبحانه وتعالی دا دوی بلیو ناشنا حال بیانی او منگ پرون دا خبر کردو چی اللہ دا مشاران و بنی اسرائیلو خبرو کردو وس فی الحال دا کم بنی اسرائیلو خبر روانا دا دا رسول سم دا زمانی و دوی کی او بل مرز دا تورات باز خبری بے منلی او باز بے نمنلی اللہ سوی وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ او کلچی واغست منگ مضبوط وعدست سنا لا تسفكون دماءكم چی نبتو یویوینی دیوبل دماءكم دماءكم ترجمه خودی سی دا چی نبتو یویوینی خبلی خودلتا دیسی نا وینی خبرانا وینی دا یو بل اشاره دا دیتا چی دا خبر رور و جل پا دا گزار کول دا پزان بانی گزار کول لی دا شای زمان شریعت من تمویلی چی مسلمان دا پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم رور دا دوی مثال دیو دیوال لی او دا دوی مثال دیو بدن لی چی با کم جو بدر لی چی با دا بل جن دل وزیر صلی اللہ علیہ کی مسلمان قتل کی پنا حقا نسو کی قتل کو خپل زانی قتل کو زانی کم زوری کو لکا اللہ سوی پا سورة الحجرات کی لا يسخر قوم من قوم عسى يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى يكون خيرا منهن ولا تلمزوا انفسكم عیبونا ما بیانوی دخپلو زانونو دخوی ترجمه دخپل زان عیب خصوط نبیانی ما تبیلتا ولا تلمیز انفوسکم عیبونا ما بیانوی دا یو بل او دا مسلمان چی تا وشر بی تا خپل زان وشر با مسلمان چی دی کمزورکو زان دی کمزورکو زان والله لازم که با دی خبرو منگ عملو که زمان دا معاشره با سبل شان معاشره شی چی کلا منگا بل مسلمان تا با دی نظر گورو چی دی دی سی دی لکا زر او زدی سی امنا که دی نو منگا یو یو طول
نل دوی تم دا خبره کړی و چې نه به توی وینی د یو بل ولا تخرجون انفسکم او نه به وباسئ ځانونه خپل ځانونه خپل هم دغه متل دی چې نه به وباسئ یو بل من دیارکم د کورونو خپلونه ثم اقررتم بیتاسو اقرارکو وانتم تشهدون او تاسو گوایی گوایی تاسو پا دی خبره خم نلی دا خبره پا خپله چا والله منتدی سویلی دا دیر روان آیت تا پویدو دا پارا لنده تا دا واقع بینوما او دا خبره چی داری پا زیر که پا دی آیت با پویی او اگه دیسی چی پا مدینه که دری قبیلی دا یهودو سیدی بنو نزیر بنو قریده او بنو قین و قاع او دا مشرکینو کم قومونو دا عربو اغدو اوس و خزرج چی دی دوانو تا انسار ویلی کی دا دی اوس و خزرج زور دا دوی نزیاتو پا دا علاقه کی دا دوی زور دا مشرانو پخانی خلکو قومونو او غر غر او دا دوی با دیو بل سر جنگ راتو دغه انسانان الله دې څومره اوچت جوړ کړي چې کله دین قبول کړو د مدینې والا یعنې دوی د یو بل سره په سوونو کلونو د یو بل سره دښمنیانې کړي د دې جاهلیت نه مخکې چې کوم تاریخ د عربو دی که د روانسو ته به حیران شي څه د پاسه یو نیم سل یا دوه سوه کاله دښمني د دوو قومونو په منځ کې شوې ده په دې چې د یو قوم د دوی نه یو کس را پاڅېدل او د بل قوم د دې کس اوښې په کاڼې باندې ویشته او بیا دوی د یو بل نه مړي کول ګوره داسې چې دین نه وي که نه داسې د دوی عقل کار نه کوي چې د یو څاروي دپاره دوی لګیا د انسانان مړه کوي صرف په کاڼې ویشته الله سبحانه وتعالی رحم وکړو د نور او د رڼا یې د دنیا ته راولېږله هغه چې د یو بل سره به په سوونو کلونو دښمني کوله د هغوی هغه دښمني په ورورولۍ کې او سه بل شان ورورولۍ کې بدله شو نو دوی به د یو بل سره دښمنیانې وي جنګونه به یې کول هلته دا درې قبیلې د یهودو چې دا خو کمزوري دي نو پخوا دا طریقه وه او اوس هم په هغه علاقو کې به یې کم وکړي چې د قبایلو هغه نظام وي چې کمزوري خلک د زورورو سره ملګري کېږي چې دې په دې علاقه کې ژوند تېروي دته څوک څه ونه وایي نو د هغې دپاره د کمزوري ملګري شي د چا سره د زورورو سره نو بیا په هغې کې به دام کې د زورورو که د چا سره جنګ راتلو ته به اوسه نه هم په جنګ کې ودرېږي دوی په سر به غیرت کړي په دوی باندې حمله هغه به په دوی باندې حمله وي په دې کمزورو د دوی سره غدر او خیانت چې دې وکړو د هغې به بیا سزا ملوېږي نو دوی درې قومونو دا یوه ډله دا د اوس قبیلې سره شوه او دا دوه نورې دا د خزرج سره شوې ښه نو هلته به د دې اوس او خزرج خو یو بل سره جنګونه راتلو او الله سبحانه وتعالی منع کړي دي یهود د دینه چې تاسو به یو بل نه وجنی او یو بل به د کورونو نه نه وباسئ ښه نو چې جنګ راشي د اوس او د خزرج نو چې کله به د اوس او د خزرج د یو بل سره جنګ راغی دواړو یو بل سره جنګ راغی نو دې طرف ته هم یهودیان دي هغه طرف ته هم یهودیان دي دا کمزوري خو د ضرورو سره لازم راوځي او هلته الله سبحانه وتعالی دوی ته ویلي چې تاسو به د خپل یهودیان نه وجنئ نه به دوی د کورونو نه وباسئ خو دوی د الله دا حکم نه دی منلی چې جنګ به ونښتو نو دوی به پکې خپل یهودی مړ کوو چې مخې نه به راغی او یا به یې هغه څه کو هغه به یې قیدي کو او الله د دین هم منع کړي چې تاسو به یو بل نه قیدیان کوئ نه به یو بل وجنئ نه به یو بل د کورونو نه وباسئ بل خبره چې الله کما غوی ته کړی و هغه ده چې تاسو کې څوک قیدي شي نو د هغه دپاره به پیسې را جمع کوي یا به راخلاصوي په هره طریقه چې نو دوی به څه چل وکړو لکه اوس د اوس او د خزرج جنګ دی دې طرف ته هم یهود دي دې طرف ته هم یهود دي موږ به وایو چې زه خزرج غالبه شو یا اوس غالبه شو
نو دی بدا نور کسان قیدیان کرو نو بایی که با یهودیان هم قیدیان کرو نو کل چه با دوی واپس رالو بیا با یو بلتوی چه یرا دا خو بگی یهودیان هم قیدیان کردی او منتا خو با تورات که حکم شوی دا چه قیدیان با رازادوی ازی پیسی را طولی که پیسی با دا طول نواغست او قیدی با را خلاص کو الله کړي درې خبرې دي دوی ومنله کمه یوه ومنله الله ورته یو بل به وجني نه یو بل به د کورونه نه وباسي قیدیان به رازادوي دا اولنۍ دوی ونه منل دا یو یې ومنو او دا یو یېم دې دپاره ومنو چې په دې کې به یې وهنه کوله لکه د قیدي دپاره مثال کې یو لاک روپۍ را جمع شو نو په دې کې به 50 زره 60 زره دغه صاحبانو مشرانو جیب ته واچولې او د نورو باندې به قیدي را خلاص کړو ګنې په دې عمل نه کوو خو په دې ورته په دې عمل کې پیسې ملاوي دي الله سبحانه وتعالی ما خبره کوي چې تاسو خو په دې باندې لوز وکړو او ښه ده پته ده په دې ګوام یې خو حال دا هوی دارې ثم انتم هؤلاء بیا تاسو دغه کسان یې تقتلون أنفسكم تتاسو وجني خبلرنا وتخرجون فريقا منكم أو تاسو باسي وعدل استاسنا من دياريهم دكورنو داغينا تظاهرون عليهم تاسو مرستك ويد يوب السرى داغوي بمقابلك بالإثم والعدوان وَجُنَاهُ وظلم كولباني وإن يأتوكم أسارا أو كراشي داخلك تاسو تقيديان تفادون نتاسو جرمان وركوي داوي وهو محرم عليكم إخراجهم أو حال دادتي حرام شويدي بتاسو باندي ويستل داوي وجرماني وركوي خو د دوی د کورون نه راویسته د دوی د قیدر کول دا هم په تاسو حرام افتؤمنون ببعض الكتاب نو آیا تاسو ایمان لرئ په بعض کتاب وتکفرون ببعض او کفر کوئ په بعضې څه باندې چې کوم حکم به یې خوښ و په هغې عمل کوه او چې کوم یې خوښ نه و هغې عمل مه کوه داسې زموږ په دې امت کې مشتي چ قرآن او حدیث کې هغه مسئله ډېره خوښه ده چې هغه د ده خوښه او ده ته پکې اسانتیا وي او چې کومه د ده خوښه نه وي یا د ده د مذهب خلاف وي چې کومې ځان له جوړ کړی دی او یا د ده د مولوي صاحب خلاف وي یا د ملک خلاف وي یا د قوم او د ژبې خلاف وي نو هغه مسئله به بیا ښه نه لګي اگر که دا مسئله په قرآن او حدیث کې شتي خو چې د ده ورسره ونه لګېده نو هغه مسله یې پرېښوده بیا د هغې دپاره کوشش شروع کړو چې اوس په څه طریقه باندې د دې مسلې جواب وکړو خو چې عمل پرې ونه کړو چېرته دغه صفت ته کوم چې په یهودو کې وه فتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض بعض خبرې منې او بعض نه منې او الله په قرآن کې څه وایي رابه په سوره بقره کې په دویمه سپاره کې یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافه اے ایمان والو اسلام ته پوره پوره نه نوځي دا الف نه دی یا پوری که خبره دی خوخه ده او که دی خوخه نه ده خو معنی به الله چې راته وایي چې عمل پک عمل به کین عمل به پکې او چې الله راته وایي چې نه به کین نه به کې د دې خلاف کې که پښتو راځي د دې په خلاف کې که رسم و رواج راځي د دې په خلاف که پلار ورور راځي د دې په خلاف که د مولوی صاحب وینا راځي د دې په خلاف که چېرته یو کتاب راځي د دې په خلاف که قوم او ملک راځي که هر څه راځي هغه به پرېږدو د الله او د الله د رسول خبرې دپاره دوی څه به کوئ که نه به کوئ نو داسې د خولې خبرې هم نه دي فما جزاء من يفعل ذلك منكم بس نه ده بدله د هغه چا چې کوي دا کار ستاسونه إلا خزي في الحياة الدنيا مگر شرمندگی دا او ذلت په ژوند دنیا کې
ويوم القيامة أو بورز دا قيامت يردون إلى أشد العذاب ديب وابس كريشي سخ عذابتا وما الله بغافل عما تعملون أو ندي ألانا خبر داغ عملون نجتا سويكوي أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة داغ كسان دي چی آغسته ده جوند دنیا پا مقابل ده آخرت کی فلا يخفف عنهم العذاب نسبک بنکلشی ده دوین عذاب ولا هم ينصرون او نبد دوی سرم رستکیگی ولقد آتینا موسى الكتاب او یقینا من ورکلو موسى علیه السلام تا کتاب کم کتاب تی مراد ده؟ تورات وس په دې ځکه الله سبحانه وتعالى ګوره د یهودو بل بد صفت بیانې کم کم صفت به د دې امت بیانې او کم کم خیانت او کم غدر او کم دوکه نو چېرته به دې دوکه نه شي ای مسلمان چې یهود به زما خیر خواه شي د دوی ارادو ته وګوره د پیغمبر دپاره هغه واورئ او د پیغمبرانو دپاره الله امام موسی علیه السلام له ورکړه او تورات وقفينا من بعده بالرسل او رالي قليو من قداغنا ورسلو دير پیغمبران وقفينا ورسلو مرالي قليو باغا پس پر لپس دير شيء پیغمبران غلی ببني اسرائيلو کی او چه سوال دنو شي چاقا کم امت تا چه دير پیغمبران وطرا غلی دي نا کم يولي ببني اسرائيلو شوروی پچا شوی دا موسیٰ علیہ السلام ختم شوی پچا دی شوروی چا نشوی دا موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل اولاد دا چا یعقوب علیہ السلام نو یعقوب علیہ السلام بیاد آغان مخ کی اسماعیل او اسحاق او ابراهیم علیه السلام دا ټول دغه په اولاد کې دي او دوی ته وخت په وخت پیغمبران راغلي یوسف علیه السلام یعقوب علیه السلام موسی علیه السلام او یحیی علیه السلام او زکریا علیه السلام ختم شي هغه بیا په عیسی علیه السلام دي خو د دوی هغه رویه تا گوره دا دی پیغمبران سر اللہ ما راولی گل دیر پیغمبران پر لپسی و آتینا عیسى بن مریم او منگور کرو عیسى زوی دا مریم تا البینات کارا دلیلنا و ایدناه بروح القدس او مضبوط کرو منگ آغا پاک روح سر و دیزی که دا فائدہ ہے دا ساتھے دا کم بینات چا اللہ تعالیٰ تعالیٰ کارت دلیلون آغاغ دلیلونی چرا روان دی پا صورت العمران کی و پا صورت المائدہ کی سر سب ایک ہو برگی مرض و بچاو دا اللہ پا ایزن بے اولو شفا اور کار او چی سڑے بڑونو دا اللہ پا حکم سر آغا استر کی بہتر اپس کو دی مڑی برا جو اندی کول دا اللہ پا حکم سر چه چا با سب کور که خودو سب زخیره کرد با تویر اللہ با حکم سر نخاورو نبی نمرغ شکل جول کو بیو بکی پوکیو کو دا غیر نبخ صحیح مرغ جول شد اللہ با حکم سر دا معجزی ورکڑیو اللہ سبحانه وتعالی عیسیٰ علیہ السلام چا بلده چلا غمرست اللہ با روح القدس را کڑیو و روح القدس دا سوکتے جبریل علیہ السلام او حدیث کی دار عزیب صحیح بخاری کی دار روایت تے چه رسول صلی اللہ علیہ وسلم پسی با دی مشرکان و دیلی با دی ردی ویلی پا شائره کی نو حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیل شائرانو خوب دیو کی مشہور شائر اگا حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ او دا حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ دا اسلام واقعیم دیر ناشنات دل دا مکی مشرکین و پیسی ورکڑی وی چی تا دیر یو
تکړه شاعر او پخانه شاعر او په خبرو کې ډېر خوند او خلک دنه متاثر کیږي نو ته د پیسي والا او په یو ځکه کی پټ کېنه چې کله دا سړی راشي نه رسول صلی الله علیه وسلم نو دته وګوره بیا په د پسې سو وایا ما چې دې لړ کېناستو رسول صلی الله علیه وسلم راغره مونږ د قریش ته والی قریش ته چې والی هذه اموالكم دسته سمالونه لا حاجه لي فيها ایز زورد و در زمان اشتاقو اولی حسارم بطای اثرو ویده دقی انسان تا سوماتوی چه دب بدو اید دست کم زیب بدیات کما اگو چه ما ولی دو رخ کارشو بی پس اشعاروی بایی که سپتو کو حاصل داگی داده چه زب انتظارو ما چه موکتو یو نور رو خدو مخد اگر پلقی دو اگر دیسو دیسو اسلامی راو نو دا رسول خاص شاعر حسان بن ثابت رضی الله عنه نو دمه بیا په دې مشرکانو باندې رد کو د شاعرۍ په لار نو رسول صلی الله علیه وسلم اللهم اید حسان بروح القدس كما نافح عن نبيك یعنی لمرستو کې د حسان بن ثابت مرسته دي سو کې جبرئیل علیه السلام دغه مرسته کوله کی روایت کې دې سره دي چې رسول صلی الله علیه وسلم وایا وایا وروح القدس معك او جبريل علیه السلام چې نه غم لګیا تاسو دلته روح القدس ته مراد څوک دی جبريل علیه السلام اف كلما جاءكم رسول بس هر کله چې براولو تاسو ته یو رسول بما لا تهوى انفسكم اغا حکم چی نبخ و خوزرون استاسو یو مسئله با پیغمبر روله او دا دوی با نبخ و خا ظالمانو تا گوره استکبرتم نتاسو بلوی وکڑا ففریقا کذبتم نو یو دل دا پیغمبرانو تاسو دروغ جنکڑا وفریقا تقتلون او بل دل تاسو وجنی یا بل دل تاسو وجل دیزی کیو حکمت و فائدہ چی کذبتم دا فعل مازیل تقتلون ندا چی دے مستقبل لے یا تاسو وجنی حال و مستقبل دوانے نولي كذبتم أولي للتديسي نا دروغ جن خو گنلي أو خبر ختم شو أخو ما زيكي ولا كبخا تاسو ديسي وجلو كوشي شي زمون دا پیغمبر مكو الله إشارة وكرا ديت چلا ستاسو دا گنا لا ختم ندا وسم ورادشتي دا اللہ بہر خبر کی حکمت ہے اسی ندی ویلی دیزی گی جی کذبتم و تختلون کذبتم مازی تاسو دروغ جن گرنی لی لہو دی کلی خود دے ولی جی تاسو پخا وجلی دی پیغمبران و خبر ختم ہے نا وجنی یہ وسم تاسو دا کار کوئی او دی خپل کوشش کلو دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پو وجلو کی خوال اللہ تی ساتھ بل مرست ردوی گورا چی کلبو تا نصیحتو شن ردوی بسی وقالوا ويد قلوبنا غلف زرنا زمن قاد علم ندك دي يا فزرنا زمن قاد يا زرنا زمن قاد علم لوخ دي ما انت سزورت تتنا خبري كامت ندو خبري یو باید اوی زمان بزرون پردن من نپویی گو بجی اللہ پا خبر ہوئی من نپویی گو استادا خبری سبل شاید ولیادو باللہ سمان با دی امت کے باز دا سشتی چی تب او دا تفصیل پرو کی دیو باخر کیو تاسو ہوئی ناشنا خبری وی دو کری دغ زمان ذہن تا نپویی قرآن و حدیث سپاس سوچے دا ذہن تا نپویی
او ته به ورته پوره ګنټه دوه تقریر وکړې، اخره کې د لنډ جواب به درکړې چې څه ووایو نو څنګه څه ووایو نو ستا عقل کار نه کوي. دویم مرض د هغوی دا دی، اې دي تکبر ته وګوره چې زموږ زړونه د علم نه ډک دي، د وحي په مقابله کې د خپل صفت کوي. زموږ سره چې څه دي وي دغه بس پوره دي او زه خپل کار کوم، دا صفت ته ځان نه لرې کوي، همیشه ځان محتاج ګڼي د قرآن او د حدیث. دا مشران مشران علما دي په دې امت کې سپین ګیري، هغوی اوس هم ځان ته طلاب علم وي، د علم طلب کوونکي، او دم دسې مؤمن به علم طلب کوي د قبره پورې او د مرګه پورې. دا بعض وي بس موږ ته زموږ مسلې مبارک او استاد استاذ مبارک، موږ سره خپلې مسلې شتي، او دا بعض به داسې ووایي وایي نه به دا نوی زده کړي او نه به او دا زوړ به درنه وویل شي. دا ته څه خبرې کوې نوی او زوړ؟ قرآن و حدیث خود دقیقه یو قرآن و حدیث تیده نوی زور و قصه بگی چه را وسته ندی با دشمنی که بده بیه ده قصه شروع که وی دی زور بانی عمل کوا نبه دی زور شه و نبه دی نوی شه. دی یهودو که ده بیماری وان یو به دوی چه منگ علمایو زمانگ علم اگه زمانگ ده سینی تی دکی دی زمانگ ده سینی و ده زرون ده ده علم لوخی دی دوی به دوی منگ ستا بخبرو نپویگو. اللوی اصل خبر اگه داده بل لعنهم الله بكفرهم، بلکہ اللہ لعنت کرے دے بدوی باندے بسبب دے کفر دے دوی، فقلیلا ما یؤمنون، بس دیر لکسان بدوی کی ایمان روڑی. اصل وجہ دادا لیکن قرآن بزی کہ اللہ بل طبع اللہ علیہ بکفرهم، اللہ دا مہر دا غوی دا کفر دا سوارے. بل کار ته دا غوی ګوره چې په مدینه کې یهودو او بل طرف ته سوکو مشرکان د رسول صلی الله علیه وسلم مخکې، نو دوی په منځ کې مهم خبرې راغلې، نو څوک پې زورورو؟ مشرکان زورورو. نو دوی به هغو ته څه ویي؟ صبر. صبر یو پیغمبر را روان دی اخرنی، دا صفات دي، د هغه په مرسته کې د هغه په ډله کې به موږ ته سره جنګ کوو، او تاسو به داسې وجنو لکه څنګه چې عادیان وجلی شي، تاسو له به داسې سزا درکوو، داسې دا خبرې به یې کولې مشرکانو ته، او دعاګانې به یې هم غوښتې، وایي یا الله هغه پیغمبر زر راوله چې موږ د هغه په مرسته کې د دې مشرکانو نه خلاص شو. خو چې کله هغه پیغمبر راغی چې دوی ښه پېژندو، او دوی به دعاګانې غوښتې، د هغه به دغه پیغمبر نه انکار وکړو. ولما جاءهم كتاب من عند الله، او هر کله چې راغی دوی ته کتاب د الله د طرفنا، مصدق لما معهم، تصدیق کوونکی دی د هغه کتابونو چې د دوی سره دي، وکانو من قبل، او دوی مخکې د دې پیغمبرنا، يستفتحون على الذين كفروا، چی غوخته به فتحه، چی غوخته به فتحه د الله نه په مقابله د کافرانو کې. فلما جاءو، نو هر کله چې راغی دوی ته، ما عرفو، هغه شی چې دوی پیژندو، کفرو به، نو کفر وکړو په هغې باندې. که قرآن وو که پیغمبر وو، قرآن هم دوی پیژندو، پیغمبر هم پیژندو، چې کله قرآن راغی کله پیغمبر راغی بیا دوی انکار وکړو. فلعنة الله على الكافرين، بس لعنة دالة دي بديش كافران وباني، بئس ما اشتروا به أنفسهم، بدي أغشي دوي خرس كرال باغي باندي زانو نخبل، فبدشي باني زانو نخبل خرسكو لو أغسلي دوي جيب زان خرسكو. أن يكفروا بما أنزل الله، چی کفر بکی دوی پا کتاب چی نازل کرده دی اللہ، ایمانی خرس کو کفر واغست، او دا اللہ دا کتاب نے انکارو کو. وجہ سدہ ولی دوی دا دی پیغمبر نے انکارو کو دوی پیجندو، ولی دوی دا دی قرآن نے انکارو کو دوی پیجندو، اللہ وی بغیا دا وجی دا کنینا،
چې ولې دا پیغمبر په موږ کې راغی؟ پیغمبران خو بني اسرائیل کې راغلي، دا پیغمبر په عربو کې راغلی، په قریش کې راغلی. أن ينزل الله من فضله، تولي نازلي الله دخل مهربانينا على من يشاء من عبادي، فأغتا تغواري دخل بندقاننا. دا بغز بساطه، ولي الله دخل رحمه، كلك دخل الله رحمه تبتايوك. فباءوا بغضب على غضب، بس اختش والدي بغزب ده باسا ده بالغزبنا. وللكافرين عذاب مهين، او خاس كافران لرعذاب ده زلل كونك. واذا قيل لهم امنوا بما انزل الله، او كلت ولش دويت ايمان روري با كتاب تنازل كرد الله، قالوا ويدوي نؤمن بما أنزل علينا، من إيمان راولو با كتاب چي نازل شوه دي پا منگا. ويكفرون بما وراءه، أو دو انكار كي داغسنا چي ما سوا دغ كتاب ندي، يعني بل كتاب نماني وصرف دغ منو كم چي منتر آغري. وهو الحق مصدقا لما معه، او حال دا چه دغا كتاب حق ده لكم نچه دو انكارو قرآن دام حق ده اللو مصدقا لما معهم، تصدق كون كده دا كتابونو چه ده دوی سر دي اكم چه دوی یاده چه زمان بإيمان ده اللو ده قرآن خون دغا كتاب رشتيني گرنه در غزين خويتنه ديوين وز ده اللو ده طريقه تو برو ناشنا رد كي دوی سوه مخبل كتابونو منو كد من تورات منو من دامنو دامنو استاسو دانا منو الله ورتوي قل نتورتوايا فلم تقتلون أنبياء الله نتاسب يا ولي وجل بيغمبران دالا من قبل مخكد دينا إن كنتم مؤمنين كچرت تاسو إيمان رولون كي بخبل تورات ناشنا خبرو تالله ورت چی تاسو چی دا خبره کوئی چی من تورات منونو پا تورات کی داشتی چی پیغمبران ملکی دا کم کارون چی تاسو کوئی دا پا تورات کیشتی، یعنی اللہ دا ثابتی چی اید در اغجنو پا تورات هم صحیح ایمان نیشتی دا که صحیح ایمان ہوئے خوب دا تورات کی داری چی دیسی دیسی پیغمبر برازی بیم تولی انکارو نو دا دی آیت سر زمان دا درسوم ختم شو اکان من نمبر آیت سر یو نوی آیت ان شاء الله سبب دبان من نمبر ایتنا شروع کو الله سبحانه تعالی موږ پوه کی په قران او حدیث باندې والله سبحانه تعالی موږ توفیق راکړي قران او حدیث باندې عمل کولو هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.